چې موږ خبره بیان کوو دوی موږ پورې نښتي دا حدیث دی نو دا غلطه طریقه ده په مانځه پسې ډایرکټ سنت کول د سنتو او د فرض مونځ په منځ کې به فصل راولي فصل په څه راځي په ذکر او اذکار سره راځي اول هغه ذکر او اذکار وکړه کوم چې د فرض منځ نه بعد دي بیا پاسه سنت کوه یا په ځي بدلولو سره ځای بدل که نو زموږ خلکو ځای نه بدلوي یا انسان د بل سره مثال کې منځ نه بعد ناستې خبرې اترې وکړي بیا پاسېدو سنتو ته هم صحیح ده فصل لا هغې منځ کې خو متصل په یو مونځ پسې بل کول دا نه دي پکار او عمر بن خطاب رضی الله د کس ته څه ووي د دې د لاسه څوک تباه شوي دي اهل کتاب د دې د لاسه تباه شوي دي نو په دې خبره ورسېدی که نه د هغې نه بعد یې حدیث راوړی دی وعن زيد بن ثابت رضي الله عنه زيد بن ثابت رضي الله عنه وأمرنا أن نسبح في دبر كل صلاة 33 من تأمر شيء چې د هر فرض منځنه بعد بدري دېرش شپېرې سبحان الله وایو ونحمد 33 او الحمد لله بدري دېرش شپېرې وایو ونكبر 34 او تكبير بسلور دېرش شپېرې وایو فأوتي رجل في المنام من الأنصار نو په انصارو کې یو سړی و هغه ته په خوب کې په ملائکو کې یو ملک راغی فقيل له بيوتدوي أمركم رسول الله أن تسبحوا في دبر كل صلاة كذا وكذا دي انصاري ته دي ملک په خوب کې وي چې تاسو ته خو د پیغمبر امر دی چې دومره پیری به سبحان الله وایي دومره پیری به الحمدلله وایي دومره پیری به الله اکبر وایي هغه یاو فاجعلوها 25 واجعلوا فيها التهليل خوب کې وته دی ملائکو کې دا کوم ملک چې راغلی دی هغه ورته ووایي وی 15 شپېرې سبحان الله وایي 15 شپېرې الحمدلله وایي 15 شپېرې الله اکبر وایي او واجعلوا فيها التهليل او لا اله الا الله پکې 15 شپېرې وایي فلما اصبح غدا على النبي صلى الله عليه وسلم فاخبره چې سحر شنو د صحابي لاړ په پیغمبر صلی الله علیه وسلم په شاګرد چې یا رسول الله دې خوب مې لیدلی فقال النبي صلی الله عليه وسلم فافعلوا رسول الله صلی الله علیه وسلم بس عمل پې کوئ کنه رواه احمد والنسائي والدارمي د حدیث امام احمد بن حنبل امام نسائي امام دارمي راوړی دا طریقه ما تاسو بیان کړې و کنه خو دلته دا فائدې دې ساتي د خوب کې خو نوې مسله ثابته شوه ما مخکې دا خبره ذکر کړې وه چې په خوبونو کې د شریعت مسله هلې ثابتېدی شي چې دا د پیغمبر په زمانه کې اوس نشي کېدی ځکه چې نبوت اوس ختم شوی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم تصدیق وکړو چې او دا خبره صحیح ده نو بیا ځکه دا خبره زموږ دپاره مشروعه شوه د هغې نه بعد حدیث دی وعن علي رضي الله عنه علي رضي الله عنه وی سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ما دا خبره اورېدلې ده على اعواد هذا المنبر يقول په دې منبر باندې ولاړو د دې منبر په دې لرګو باندې او دا خبره کوله من قرأ آية الكرسي في دبر كل صلاة سوک آية الكرسي وإذا هر فرض منزنه بعد لم يمنعه من دخول الجنة إلا الموت دې د جنت نه نه منع کړی مگر څه شي منع کړی مرګ چې دا مرګ پیدا شي بس دی به جنت ته ننوځي ومن قرأها حين يأخذ مضجعه او سوک چې د شپې وده کېږي او دا آية الكرسي وي آمنه الله على داره ودار جاره وأهل دويرات حوله الله بأمن راولي د ده په دې کور او د ده د ګاونډي په دې کور کې او د محلې په دې کورونو کې به امن راشي د دې یوې آية الكرسي د لاس رواه البيهقي د حدیث امام بيهقي راوړی دی سند د دې کمزور دی د دې روایت خو داسې نور ډېر حدیثونه په دې معنی سره شته چې هغه د دې شواهد دي نو دا خبره صحیح ده فرض منځنه بعد آیت الکرسی ویل د په نورو حدیثونو کې ثابت ده او دغه شان د شپې آیت الکرسی ویل دا په نورو حدیثونو کې ثابت ده فرض منځنه بعد به څه اذکار چې وکړو بیا به هغه 3 سورتونه ووایي بیا به څه وکړي بیا به آیت الکرسی ووایي وعن عبد الرحمن بن غنم رضي الله عنه عبد الرحمن بن غنم وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده من قال قبل أن ينصرف ويثني رجليه من صلاة المغرب والصبح
سوک چی دا ذکر ہوئی در روان دا دین مخ کی چی دا خپو دا حالات بدل کی پر تشهود چی سنگ ناسی مقشانی دا خپی او دا مخ در گرزولو مخ کی دا سحر منز او دا ماخام منز چی سلام دی وگرزو خپی دی لانی دی ماتی کری خپی دی اقشان دی سنگ چی تا پر تشهود کی اخو دی او دا ذکر دیوی لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد بيده الخير يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير 10 مرات لسپیری سحر دے و لسپیری سدے ما خام سحر منزن بعد لسپیری او ما خام دے منزن ورستو لسپیری كتب له بكل واحدة 10 حسنات اللہ بولا لسنی کیانی ورکی ومحيت عنه 10 سيئات او اللہ بتی